درنو لیدونکو السلام علیکم. باجوړ کې د پاکستاني پوځیانو او طالبانو ترمنځ سخته نښته شوې ده. د باجوړ په لوی مامن سیمه کټ کوټ کې طالبانو پر پاکستاني ځواکونو حمله کړې چې پکې 3 پوځیان وژلي دي. طالبان تر حملې وروسته له سیمې پرته له کوم زیان څخه وتلي دي. دغه خبر د پاکستاني طالبانو په رسمي ویب پاڼه کې خپور شوی دی چې د محمد خراساني له قوله د 3 پوځیانو وژل تایید کړي دي. پاکستان پوځ لا هم تر دې دمه پورې په دې اړه څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې پرون هم په کوټه کې ستره چاودنه شوې وه. د کوټې پولیسو د معلوماتو له مخې په دغه چاودنه کې د خالق شهید په سیمه کې چې شوې وه پکې 2 کسان روغتون ته وړل شوي وو. د سریاب سرک په موسی کالونۍ سیمه کې د ایګل سکواډ کمپنۍ په 2 کارمندانو دغه چاودنه شوې وه چې پکې دواړه سخت ټپیان شوي. دغه 2 کسان چې نعمت الله او محمد اسحاق په نامه یاد شوي روغتون ته وړل شوي دي. په کوټه کې د پاکستاني طالبانو ترڅنګ د بلوچ ازادي غوښتونکو ډلې ملاتړي هم شتون لري. تر اوسه د دې پیښې پړه کومې ډلې په غاړه نه ده اخیستې. بلخوا د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقي پرون قزاقستان د ولسمشر له امنیتي مرستیال او د بهرنۍ پالیسۍ څانګې له مشر سره کتلي او په 2 اړخیزو اړیکو یې خبرې ورسره کړې دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.